بسم الله الرحمن الرحیم نن منګه کمپیریزن کو د ټیکنو د سامسنګ منګ سره چې کوم ده د ټیکنو یو ماډل اویلیبل دی سپارک پایپ ایر او د سامسنګ اویلیبل دی 18s د دې کمپیریزن کو لوک تاسو ته خایو د خصوصیات تاسو ته خایو دا د سامسنګ ماډل دی 18s دا سامسنگ 18s ماڈل لے دا دے کمپیریزن مونگا کو دا ٹیکنو سپارک پائپ ایر سرا دا د ټیکنو سپارک ایر ماډل دی دوه چې کوم دی په مارکیټ کې په سیم پرایس باندې ملاویږي د دې کمپیریزن تاسو ته اوس مونږ کوم خصوصیات د تخایو دا ډسپلی دا نوچ ډسپلی دا سیم پرایس کې ملاویږي په مارکیټ کې خو مونږ چې کوم دی نو د سامسنګ او د ټیکنو ډیفرنس تاسو ته ښایو چې څه خصوصیات دي په دې کې سامسنګ چې کوم دی 18s دا چې کوم دی موږ سره اویلیبل دی په 9 ورژن کې د دې مقابله کې موږ سره چې کوم دی سپارک پایپ ایر 10 ورژن کې اویلیبل دی چې په دې کې 10 ورژن راځي او بل پروسیسر چې کوم دی د دې میډیا ټیک دی P22 چې ښه زبردست پروسیسر دی بل موږ سره دې په مقابله کې اویلیبل چې کوم ماډل دی سپارک پایپ ایر په دې کې میډیا ټیک A22 د دې هم ښه پروسیسر دی بل کیمرې چې کوم دی نو موږ سره 18s کې کیمرا 13 میگا پکسل ده په بیک باندې دا 2.8 ته پکې د دې په مقابله کې چې موږ سره کوم ماډل اویلیبل دی ټیکنو سپارک پایپ ایر د دې کیمرا هم چې کوم دی 13 میگا پکسل ده بلې 8 ته د دې سیل پی کیم چې کوم دی 8 میگا پکسل دی د ټیکنو سپارک پایپ ایر د مقابله کې چې کوم دی موږ سره بل 18s چې کوم اویلیبل دی د دې کیمرا چې کوم د دام هم 8 میگا پکسل ده خو پرخ دلته د برینډ دی نو کوالټي چې کوم ده د پکچر آلریډي چې کوم دی نو سامسنګ ښه ده بل فنګر پرنټ چې کوم دی نو دواړه په بیک باندې فنګر دي د ټیکنو فنګر هم په بیک دی د سامسنګ هم په بیک دی بل ډسپلی ګانو کې لږ پرخ دی ډسپلی چې کوم دی نو د سامسنګ د ټیکنو په مقابله کې لږ وړه ده 6.2 د دې ډسپلی د دواړه نوچ ډسپلی ګانې دي دا د ټیکنو ډسپلی ده سپارک پایپ آی د دې 7.0 ډسپلی د نوچ زبردست ده ٹو جی کم دے پہ دے کم ریم دے پو 18s کی او سپارک پائپ آئر کم 2GB ریم دے 32GB جی کم دا نو میموری پہ 18s کم دا او پہ سپارک پائپ آئر کم 32GB دا بیٹری کی جی کم دے نو پولی ڈیفرنس دے 5000 بیٹری جی کم دا پہ ٹیکنو کی دا نو یقیناً چھے 5000 بیٹری پہ ٹیکنو کی دا دا بخی پہ بیٹری کی دا سامسنگ 18s نا په دې کې چې کوم ده بیټری 4000 ده 18s چې کوم موبایل دی سامسنګ بلو قیمت چې کوم ده نو د دوانو سیم دی سیم قیمتونه دي دوانو 14500 کې چې کوم ده په مارکیټ کې دام ملاویږي د دې قیمت 14500 روپۍ دي بل 3-in-1 دي دا 3-in-1 دي ایټ ا ټایم چې کوم ده نو ډبل سیمو او میموري کارت په دې کې لګي یوز کیږي دا د 14500 روپو سیټ دی مېبي 14000 کې هم ملاو شي په دې کې چې کوم دی ایټ ا ټایم په یو ټیم باندې دوه سیمه او میموري کارډ لګي په مارکیټ کې په 14500 روپۍ باندې فین پیک ملاویږي دا ویډیو که ستاسو خوښه شوې نو زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ والسلام